نال شي د پلار قبر نال ته کېنه سلور وانه په جڑا شي خبر او راځم تر او په مخ خو خپو کنه بیا لاړو د خپل پلار قبر ته کېنه استلم هلته هغه ته وجړل وجړل بیا بس زه لاړم ما سلور وانه د لاسکل او ما کور ته راوستل ما راځي زیا ما بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام د یتیم اواز سره اعظم ستاسو د اخلاص خادم الیاس سہارا خرمد راغلی سوات تا پسوات کی شاڑے رہ نبر ٹال و توائی باچا رحمان مرحوم پکور کی ناسو باچا رحمان مرحوم کم چڈیر زیاد پبے درد سرا و جلے شوے دے داغا سلور بچیان دا وخ خائستہ خائستہ گلالیان زما سر ناستے زما سر آغا خورے ہم ناستے دا باچا رحمان مرحوم سرا ہم رور پا ابو باندی سلگ گنتا خبگانو کا وغے ویشتو سلور بچان تی پاتشول خپل هم د کلی نه در په در او خاوري په سر او د بچانو جونې هم دلته تبا ورباد کو په دې خبر مونږ له سوچ په کار دی چې دا وړې وړې غلطه دا صبر په مونږ کې الله تعالی راولي نو دا جون به جوړ شي او کنه دا سی ویني یو وخت په دا سی راشي چې په هر یو کور کې بډې رضایت او خ کې وډې رضایت سلګې وي هغه بچانو په جون به وسو خبرې کو چې جون کې سمره سخت لري سمره غمونه او سمره دردونه لري زمون سره وسه خوره اسلام علیکم وعلیکم السلام خوره زما له دعا سلام نه مخ کې بولقه کې ډیر زیات یو خ کې او پوخ کو باندې لمده بور قما تخکاری کې جون کې سلره بچ رحمان به سکار کو سونه وخت علی کار کو د ګیر کار یو دا وړ وړ بچی دی د شانتی پاتې شو لا ډیر په غم او دړ باندې لکه ورو ورو وشتو مړ شو کنه دا وړ ما شو مان نتی د شانتی پاتې شو لا او د دوله کدا هر شي دغه دی کنه هر چا پسې پوړو بسې او پدی بسې کړي کې پدی اختر کې دسی نمونه جړا غان کلی چې زانو نه سم وجلې امې د خلکو د وړو وې دا شه دې وې زمونږه هیڅ سم نشټی مارتي مې د کور به هر موزه ما چې مې د خلکو دا سنې نه ما ير خم درې ير خم دې زما غم خوټې لکه ډیر تکلیف ته مونږ ته ډیر دغه دی کنه دا هر چا بس کړیږي وي امی خلکو ځانه غوخه راوړو خلکو ځانه چرګ راوړو وای زمونږ ورته زړه کیږي وای زور ته بچو وي بخیر دی ناکام کوي وای ما ډیر زیات تکلیفونه دی او ډیر زیاتې پریشانې دی او ډیر غمونه دي کنه او ډیر زیات په هر څه بسې د ماشومانان مې کړیږي او په هر څه بسې جاړي اسکول نشتې مدرسې نشتې نن سبا خو هر شی د پیسونه دی کنه په اسکول کې دې پیس غواړي په مدرسه کې دې غواړي لکه زمونږ وس طاقت نشتې کنه دغه شانتې لوګې تندې تېره یو ناس یو دنیا کې سمر ډیر غم دی دغه شانتی جی نه دا وړ ماشومانان په هر څه بس کړي ګو پار څه بس جاړ کنه او دغه شانتی ژوندم برباد شو زمنګ ژوندم برباد شو دوم برباد شو نو لکه ډیر زیاته ګران ده کنه نا پلار کوم مم سوس نه کیږي چې هغه راسره امداد وکي او لکه دې صحه ته پور زم ما د اطمینانو سره لکه چا هیڅ غم نه دی کړي د دې صحه ته پور موږ چا 50 روپون ګولې هم نه راوړل چې ورکه موږ د دې اطمینانو ته ماشو کو د دې 50 روپو دان ګولې ولا په دې لاس کې وی سوچ دې دوه په دې کوټه کې صحه له صحه لري نه لري ایس سو کرا سره هم دغه نه کوي د قشان نه خو دې په سره مانی ناس نور هیڅ نشتی او دا ماشومانان مې د قشانتی ناس پیسې غواړي هر شی را نه غواړي جامه پیزار نه موږ سره پیسې نشته زول بس مان نیو کما نه الله پاسره مان د قشانتی پاتې شي وي نورې سم نشتی لار شي د پلار خبر نه لته کې کین سلور وانه په جڑا شي ټول دنیا کې ما تم دې زما غم جاڑی ورته جاڑی ورته بس بیا لانا شمرای ولم زم راز اس بیا من بس سو کوم کوم من کینو و جاڑو و جاڑو من بس سو کوی ما پرون تلو نا سو ورته جڑل دی جڑلی جڑنی بیا بس زلان مارا مستل و یم وچ زم دا پاپا نه من نه من بھائی ہر سک ولوی زما غم وی من پار سب سے اس کڑی گو نه خلکو پلاران شته زم من پلار نشته امی من بھائی ہر سک ولوی
پچی بسی جاڑ پر ڈوڑی بسی جاڑ کچر تو چارا کلا جو بخور کچارا نکلا نو دقا شانتی ناس یو سکے خورا ہے اس ترکاری چے ہم بچم گاوان کی وزی پیرا ہونڈے کا کم زین نازی نو اس سوکم نراکی کانو دقا شان کچارا کلا جو بخور کچارا نکلا جو ناس یو دقا شانتی دخو دے پاس را مانی ناس یو چم گاون کے چالا خدمت چالا بیگار چا سر پٹو کی مزدوری سر لو سر یو گوٹ سکے خور رو رئی زنا جوڑے میں کنو زمارا یو لاس چون دا لاس میں مارشے و اقل لاس کی موت سے نقصان نا وطل لے لگا زکارو نم نشم کولے چالا کنو امی دا تریخ اپریشن کر لن نا جوڑے میں لکا دا کار خاون دا نایما نا جوڑوی دا قشان دا خودے پاس سر مانی ناسی دا اللہ سرشتے و نور سنشتے وارا می په هر سبا سکڑی یو پار سبا سی جانی نو سو کو اللہ تو زان دخکل لے منگو ایزا اللہ شتے و چرت دیو طرف با اللہ چرت سواب وکی وارا می پار سبا سی جانی خبا کی گی تاز دختر خبر اکلا خورای چی معشومان و اختر پس هر جلل دختر ورز دادی دا پلار سو مو دا مرک سو نو خشو ناغد دریمی اشتی شووی دختر پس هر مانی دود دسی جڑاگانی کلی چی دختر دا سهر دا سخت آموز بشو او دور آلو ما تا بچه خوشوی همیوی وی خلکو وی زان سنبال کلی وی خلکو وی دا سرمانو پیزارو نپخفو کلی وی خلکو خکولی خکولی جامعه گستی دیوی او وی دا خلکو دا وڑو سر گاڑی دیدی وڑکی زویمی چکمی جڑاگانی کلی وی همیوی مال بشلو پای مانی وڑی اینو آخ لیوی از منگ سر دنبر روپای نوی چی منگ ولا غستی و دا سم وجڑل وجڑل ثابت تورزی وجڑلو نو آرمی پا اختر که سم جڑاگانی کلی و سم خپو کنو بیا لارو دا خپل پلار قبر تا که ناس دلو آل تیغا تا وجڑل وجڑل بیا بسی زنانم ما سا لورو آنا دلا سکلل و ما کور ترا وستل مای رازی زویا مای کور تمی بیا را وستل دل تا کرا سر ناسو دا اختر پا رزو بحر تن ندیو تلی خوری دا سی چی پا اختر که دیر خلق دا سیوی که زلو قواری او کنه خوبیا هم دا ایدگاه که یا پلارا کسه که دا خلقو سر را یو بل قادا میلاو که اختر دیر زیاد خوشالای را اوڑی دیر زیاد سا خلقو تا نوی ورکی سا یادو نپریدی تاسو بکور که دا اختر پس هر بیا هم دیر زیاد وخ که سل گیر آلی دیر زیاد رو را دیر زیاد وخ که جڑاگانی وی دا اختر پس هر منز من کرن دا اختر پس هر من دیدی خلقو را لگ آج منگو رتک لا دی وڑو ورتا که ناس لا دو ورتا جڑل یو کٹے تی چاوانا غستو ایمی زمانگ پلار نشتی وی منگ دانا خوروی او ایمی وی دا منگ ولی خوروی دا خوی زمانگ حسم نشتی نا جامیشت و نا پیزار شتی وی نا حسم نشتی منگ دا وقت نا خوروی اقا وقت پاکڑی چی که پرتا و دا مازی گر پورا و چاتی وان خورا او دا قشان جڑلیم دو جڑلا ما جڑلا خدر من دو خوری خبری هم تاسو آوری دی بچانو سرم یاسو خبری کو کله چې هغه دوستر کې پناشي هغه که ګرمي وي که یخنی وي که باران وي او که ګلی وي خو په هغې وجود باندې هیڅ اثر نه پرېوځي هغې وجود ته نه ګرمي سوی نه ورته یخنی سوی نه ورته باران سوی او نه ورته نورې زیاتې سختې سوی ولې هغې ته پته وي چې دا دوسترګې د نور لاندې دي خو ډېرې زیاتې لا تعداد سترګې وچې دي دا یو وجود په ګرمۍ کې په سخته دی خو ډیر بچان د پنکې لاندې ژوند کوي خو چې کله هغه وجود نه وي هغه دوه سترګې پناه شي او په هغې وجود باندې یو وړوکی شان سوپلی جوړ شي نو بیا د هغې سره سره ډېرې زیاتې لا تعداد سترګې د اوښکو نه لا تعداد زندګۍ ډېر زیات د غمونو نه او ډېر لا تعداد بچیان چې هغه د جمدو مړو په شان ژوند کوي صرف اوښکې نیمګړتیا تنگ دستی او دومره تنگ دستی چې د اختر په سهار یو بچی د شل روپۍ په ډاینه پسې جاړي هغې کورونو کې بیا شل روپۍ هم نه وي ولې چې شل روپۍ هم د یو زګي نه راځي که کور کې زما ستا د بچي سره نن لس روپۍ په جب کې دي خو هغه هم ستاسو د خولې پیسې دي که دغې نه وي نو هر انسان دې سوچ وکړي چې زما ستا د بچي سره به لس روپۍ بیا لږ کم ځای نه راځي تاسو نه وي وقاص پسې ته مشر یې د کور زه مشر یم سکول ته ځې نه سکول پاتې شو پاتې شو څو نه وخت شو سکول پرېښو اووه میاشتې وشولې پلار د مرګ نه بعد لا نړې راځي کوم سکول کې وی بچو بارا سرکاري سکول ته وتلو نو ته چې سکول ته هم نه ځې نو کیسا داسې ناس کار کې کور نه دیاړې مزدوري کې نه سکول دې ولې پرېښو د بچو زه شتیا نه نو سرکاری سکول کې خو څه نه پکارېږي جامې خو هغوی ورکوي کتاب ورکوي بچو څه لږې ستا چې د هغې نه سکول پاتې شو کمپیانې لږي پنسل لږي
دی نور رونم پری خواد دوم پری خواد تپا سوام که پری خواد سلورم کی سدر حسا سنو جو تسو اسکلتا نزے نا تجھے بچو خوری دا سوا جدے دا سی دونو پاسانا دے بچیانو باندے دی سکولو نولی پری خواد دو کام پیانی لگی کنو کتابو نہیں لگی کنو اور روزانا چی سکول لزیو ایمی وی خلق وی روپے اوڑی ہوئے منگا وگی کی گوئی تو منگا لس لس روپے راکوانو زمان سر خور پین نشتی سی دو لس سور کم کنو خوری دا تو چی دے بچیانو کل سکول پری خواد دے دروازے لہی سکرانا لڑوانا درے دے چی دا بچیان و سکول تزی دا کپیو پسوئی پا لس شلو پای چی دا بولا والو دا سک کمرانو حصو کو حصو کیم دا ته پوس نه کای کنه ما خو تاسو ته وچ دی کور لیم دا غو م میاشتا او منګ ل 4 50 روپو دا لوغان سری دار ل چان دی راوړی نه ل ټماټر دا دانه چا راوړل چې دای تی مانان په دې کوټه کې د قشان پاتې شوی دی اوري کې چې منګ د دو تماشو کو چې دو ته سشتې او نشتی وې ما حصو کوم ناراض یو حصو عالم دغه نه کای کنه د قشان د الله پاسره مانی پاتې شوی وې چری دا شو شج دونه دی بچانو د کا پای د پنسل ل کمی مسلې ختم شینو دا ما شومان په خپل غواړي چې تاسو غواړي چې سکول وای آوی تاسو دوباره ټول کې نه نو کې نه آوی سدي ژوند کې وس سنیم ګرځي آی بچو سنی شر نو هغه شان نسون نیم ګړې ژوند دې تیر وي بلر قبر لکله تل یو اخیری ځل خیر ځل مونږ بل او راځم تر او پام مخ دغل ته نزیر پام مخ ولزو سونه سال ته ځناسي بچو قبر ته جون خو تاسو ډوب کو بچو سکول تاسو پرې خو دو تاسو زای بلر خبر ته ناس یې جاړې او دا جون به مخ کې څنګه زی سکول مدرسه دار څه چی پاتې شي روټه ترکاری ځان دې چم گاون کې غواړې او جی خپل کور کې څه پخوي سنیش نه نه به وړ تاسو نن دې بچو وقار اره ته سکه ټول ورځ کلاس مرگری زین کمپیان نشته پینسن ام خط خط په پسلی کی چې کمپیان پینچلې دل مونږ ولې بیا سکول ته ځي او جی ستا خو ښه سکول او جی د کور کې خو بچمون پرې دوه کمرو باندې کیمرو ګرځولا شمار دو درې کټونه دی پشمار شپګته لوخې پتیلې دی د دې کور غ سامان سي شو سغم خرڅ کړي خو بنې د کور نسه نه جی خرمند دا بچا رحمان مرحوم د بچانو ژوند تاسو کتو او چې دا شي وکړو چې بل ځل راځم نو بیا به سکول ته ځوخه چای دا خاص سکول ته ځوخه خاجي ډیر عمر پروت ته دا خو یوازې ته نه دا پسې نه دا کا کې دی په نمبر کې به سي غر روان دي دا ټول بچي انداسې خوار وزار ژوند بنه کو سکول به وایو ښا خاجي خرمند بچانو ژوند تاسو کتو حالات به هم تاسو ډیر زیات ښکاریږي د کور پر دې به هم تاسو ته ښکاریږي چې د کمی نشنه ټاټونه تاو دي سپه لرګو سپه بلاکونو کمرو باندې هم د وخت تاسو ته کیمره ګرځاو تاسو به ګورئ په تاخ کې دوه درې لوخي د شمار یا خانګیټای او ډیر زیات څه نیمګړي سیزونه په دې کور کې که زه تاسو ته هم چې په دې کور کې شته څه او ډیر زیات دي نو اوخ کې ډیر زیات دي او منو سلګي ډیر زیات دي بچیان ډیر په حالا ورکړي دا چې د پلار قبر لځې او الته هم جاړي و چې بول ور نشي قبر لا ځکه چې موږ ته ډیره مینه را کړی دا او څنګه د پاره ډیره سخت تیرې کړې د نو کاکیان د سکول نه خو پاتې شو خو کوشش وکړو ان شاء الله چې د دې په نوې ژوند نوې سحر به ښه کار کوو په شریک ان شاء الله خو زموږ یو ادارا د اخلاص ویل پیر پنو هغه کې زموږ ډیر زیات غیرتمند رونه خويندې مشران کشران په دې وطن او د وطن نه بهر د مختلفو ژبو هغوی ژوند کوي وایي داسې بچیانو سره ډېرې خوشحالۍ شریکې کوي په دې باندې به دې کور ته سوله دال صابن څه نیمګړتیا دې پیسو باندې به واخلئ
او چې داسې بیا هم سوي ان شاء الله راځو دا غوي ډيري خوشاله وي تاسو سره شریکو خو غي صرف د دوار زمون دي څه دعوت کوي دوا به ورته مونږ کو چې الله دی کامیاب کې الله دی روح ساتي او خدای دی چې پرنه مانی ساجتون اوس مقصدونه غدي خدای رسر کې او چې زمونږ دي ماشومانانو ایتمانانو سره هلپ کې نو د دې حجر دی ها غلوې رب ورکه چې بيست اسمان او درول دا کل جهان پیدا کړل الله دی ولدي په زمانه ډیر ورکه خدای دی سره ډیر خو کې الله دی روح جوړ دی خدای ساتي الله دی روح ساتي او خدای دی چې پرنه مانی ساجتون اوس مقصدونه غدي خدای رسر کې الله دی روح جوړ ساتي فرمان دا پروگرام دی یتیم آواز سوات شاہ ڈیرے دا ٹال بچہ رحمان محروم دا بچانو جون تاسو کتو پدے امید سرا چی او زل بیا کلا دا اخلاص کیمرہ پدے کور کے کولاوے کی نو دا ڈیرو زیادہ خوشحالو سرا دا ڈیرو زیادہ خندہ گان سرا دا خپل جان ڈیر زیادہ خیال ساتھ ہے کیمرہ میں نو بے جان سرا الیا سہار لور کے اجازت دری اللہ پامان السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ